بسم الله الرحمن الرحیم. نن یو بل موضوع باندې بحث کوو چې د جاوا پروګرامینګ کانټینټ سره ځو چې هغه چې شته وریبلز یعنی متحولین یا مجهولات. په تیر ویډیو پروګرام کې موږ خو بحث کړی و چې څنګه موږ دوه وریبلو باندې اپریشن اجرا کولی سو. اپریشنونه مثلا جمع و منفي، ضرب و تقسیم او همدارنګه ریمایندر و. راځو د وریبلونه وایو، د هغوی تعریفول، ډیکلرینګ او همدارنګه قیمت ورکول، لومړني قیمت ورکول ته چې ویل کېږي انیشلایزینګ، او تعریفول یعنی وریبل تعریفول ته چې ویل کېږي ډیکلرینګ. همدارنګه سکوپ اف وریبلز یعنی د متحولینو هغه ځای، منطقې، ساحه چې په کوم ساحو کې موږ کولی سو وریبلونه چې وکړو تعریف کړو. او د هغه وروسته ایند راځو اول پله وریبل ته. وریبل تعریف وایي چې دي وایي variables are one of the most important concepts in computer programming. وایي یو د ډېرو مهمو کانسپټ څخه دي چې موږ په کمپیوټر پروګرامینګ کې ورڅخه کار اخلو. همدارنګه وایي they store information such as letters, numbers, words, sentences, true, false and more. په وریبلو کې موږ وایي کولی سو چې خطونه، توري، همدارنګه نمبرونه، لغتونه، جملې، صحیح غلط، داسې نور موږ څه وکړو په وریبلو کې ذخیره کړو. ذخیره نه داسې موږ ورته ویلی سو چې لکه یو کانټینر مجازي جوړښت لري خو په میموري کې ځای نیسي. دا قالب څه کوي؟ زموږ ډیټا ذخیره کوي. دا ډیټا کیدای سي لیټر سي، نمبر وي، ورډ دي، سنټنس سي، ترو فالس یا هم څه شي او داسې نور. اوس وایي what's a variable؟ یو وریبل وایي چې دي A variable is a container that holds values that are used in a program. وایي وریبل هغه داسې یو کانټینر دی. کانټینر یعنې داسې په ځان کې یو شی ذخیره کوي چې څه کوي that holds values چې قیمتونه نیسي یا قیمتونه په ځان کې ذخیره کوي. کوم چې موږ دا قیمتونه بیا څه کوو په خپل پروګرام کې استعمالوو. The variables provide mechanism to store data inside a program. او دوی داسې یو میخانیک، داسې یو سیستم ایجادي چې موږ کولی سو ډیټا سټور کړو تر څو چې موږ په خپل پروګرام کې ورڅخه استفاده وکړو. Every variable must be declared to use the data. هر وریبل موږ باید څه وکړو؟ تعریف وکړو. یعنې هر وریبل ډولونه لري. د تعریفولو لپاره ډولونه لرو موږ چې هغه ته ډیټا ټایپس ویل کېږي. نو موږ باید هر وریبل تعریف کړو د مخه چې موږ هغه څه وکړو استعمالو. Declaring اوس راځو تعریف ته. څنګه موږ کولی سو یو وریبل تعریف کړو؟ Declare a variable in Java all that is needed is the data type. که چیرې موږ غواړو چې یو وریبل تعریف کړو نو تر ټولو مهم شی چې شته موږ ډیټا ټایپ ته ضرورت لرو. یعنې د ډیټا ډول، کوم ډول ډیټا لرو؟ آیا خطونه دي؟ آیا نمبرونه دي؟ ترو فالس دي؟ دلته چې موږ کوم شیان بحث وکړي دغه لکه مثلا لیټرز یعنی خطونه، نمبرونه، لغتونه، جملې، ترو فالس او داسې نور. نو دا هر یو چې دی خپل ځان ته ډولونه لري. فالو د وریبل نیم د ریجنرل سینټیکس. اوس راځو ټایپ ورکړو، د هغه وروسته د وریبل نوم ورکړو. وریبل نوم قوانین ته بیا وروسته راځو. اوس راځو د هغه ګرامر ته. جنرال سینټیکس یعنې د هغه د لیکلو ګرامر. نو ګرامر داسې دی. اول پله چې ورکوي ډیټا ټایپ ورکوي، وروسته بیا چې لیکي وریبل نیم لیکي، بیا په پای کې یو سیمیکولن غواړي. دغه دوه کوچنۍ او غټ علامې دا نه غواړي. مثالونه، مثلا ما بایت ورکړي دي. بایت چې سو ټایپ سو، یعنې دا بایت د څه لپاره استعمالیږي؟ د نمبرو لپاره. او ایج چې سو وریبل نوم سو. شارټ هم د نمبرو لپاره سو، نمبر لپاره استعمالیږي. او دا چې دي ډیټا ټایپ دي. او اور چې سو وریبل نوم سو. لانګ ټوټل. همدارنګه فلوټ ټایم. فلوټ دلته بیا د څه لپاره استعمالیږي؟ د اعشاریه عددونو لپاره. یعنې کوچني اعشاریه عددونه مثلا ورکوم 2.3. دا اعشاریه عددونه موږ باید څه وکړو؟ په فلوټ کې ذخیره کړو. که چیرې موږ یو څه غټ اعشاریه عددونه لرو هغه بیا په څه کې ذخیره کړو؟ په ډبل کې. مثلا دلته فلوټ ډیټا ټایپ سو او ټایم چې سو وریبل نوم. اوس راځو لومړني قیمتونه ورکوو وریبلونو ته. وایي giving a variable a value when declared is called initialization. کله چې موږ یو وریبل تعریفو په هغه وخت کې که چیرې موږ قیمت ورکړو دا حالت ته چې ویل کېږي لومړني قیمت ورکول ته وایي.
one way to give a variable a value is through an assignment statement. یو لار دا ده چې موږ څنګه یو variable ته قیمت ورکوو، هغه د څه په واسطه ده؟ د assignment statement. assignment یعنې د مساوي علامه. نو another way is giving it an initial value when it's declared. بل لار دا ده چې کله چې موږ څه کوو، کله چې declaration ورته کوو نو قیمت ورکوو، کله چې یعنې تعریف کوو د تعریف په وخت قیمت ورکوو. نو syntax داسې دی، دې ته type ورکوو، variable نوم ورکوو، مساوي علامه ورکوو او قیمت ورکوو چې مثلا په دا variable کې مثلا زما variable type چې دی integer هغه کمل عددونه بشپړ عددونه ته ویل کېږي. نو integer عددونه د منفي لایتنې څخه تر مثبت لایتنې پورې ټول قیمتونه ته ویل کېږي. نو integer دلته ورکوم، دلته variable نوم ورکوم او دلته قیمت ورکوم مثلا شل. مثالونه مثلا زه لیکم int چې څو د integer دلته type دی، integer دلته type لپاره موږ int لیکو چې دلته چې ویل کېږي int. count چې څو زموږ variable نوم څو مساوي او last چې شته زموږ قیمت څو. دوم مثال کرکټر چې کرکټر لپاره مثال دی چې موږ د ټایپ لرو د کرکټر لپاره هغه چې ده کر char چې variable نوم موږ ورکړی دی ch مساوي علامه او زموږ کرکټر چې ده x. دلته موږ د کرکټر د x په ځای هر سپیشل کرکټر یې که توري که عددونه یې هر شی چې موږ ورکولی سو او سینګل کوت ورکوو، سینګل کوتیشنز ورکوو چې راسته او چې په خواته، یعنې د دوه سینګل کوتیشن په منځ کې زموږ کرکټر راځي. دریم مثال مو د فلوت دی. فلوت د ټایپ هغه د ټایپ ویل کېږي چې اشاریه عددونه په ځان کې ذخیره کړي. نو موږ یو مثال لرو چې 1.2f چې دا 1.2 زموږ قیمت دی. f د فلوټینګ پوینټ څخه اساس بس کوي او مساوي علامه په واسطه موږ څه کوو؟ انیشلایزیشن کوو. دغه ورسره یو پروګرام لیکو چې پروګرام example for declaring and initializing variables چې موږ variableونه declaration کوو او initialization کوو چې د declareونه موږ د variableونو ته موږ څه وایو؟ local variables وایو. declaring and initializing variables لکه موږ دغه د تطابق څخه کار اخلو byte short int long float double character boolean او داسې نور. نو راځو خپل پروګرام لیکو، سیو په مثلا په ډیسکټاپ کې زموږ پروګرام فایل چې دی جاوا، سورس فایل مو جاوا ده. نو پروګرام فایل مثلا د پروګرام نوم لیکم declaration .java. راځو کلاس جوړو، د کلاس د څه په نامه جوړو؟ د declaration په نامه. declaration په نامه مې کلاس جوړ کړي. راځو خپل مین خلاصو، نو لیکو public. یو شی په یاد دی چې د کلاس مخته هم موږ public لیکلی سو، دا باید main string د args. دغه وروسته راځو خپل variableونو declaration کو. یو variable مو د byte په نامه ده چې age variable نوم سو مساوي علامه ورکو او هغه ته کوم قیمت ورکو؟ لس. بل variable مې جوړ کړی دی او account number زموږ د variable نوم سو او دا چې سو د value یا قیمت دی. بل long سو ISBN نمبر چې د کتابو شاته لیکل سوي یو کود دی، مثلا دغه نمبر موږ سیو کړي. د long لپاره موږ چې ورکو د عددونو په شاته پای په آخر کې یو l ورکو. راځو بل مثال مثلا کرکټر چې کار د ټایپ سو جندر زموږ variable نوم سو مساوي او m ورکړی دی، یعنی جندر چې میل دی. او بل variable مو جوړ کړی دی دا چې دغه د ټایپ چې بولیان یا به true یا false وي. نو is male مو ورکړی دی چې true. دلته دا ځای وسو. راځو اوس زموږ دوه variable چې دی marks. دا دلته چې ما په ډبل کوټیشن لیکلی دا چې دا یو string سو، د سپیس سره د ټوله چې سو یو string سو. string موږ همیشه باید په جاوا کې په ډبل کوټیشنز کې دننه ولیکو. دوه ډبل کوټیشن یو دا خواته یو دا خواته دننه دا لکه یو مسیج داسې زموږ په سکرین کې پرنټي. دوی نور هېڅ کار نه کوي، یوازې د چیرې موږ عددونه توري دا شیان د string دننه ولیکو دا موږ ته دا راشي چې دا دننه د کوټیشن شته string ده. نو یو ایج سو دلته موږ پلس علامه ورکړې دي چې د مخه ما یادوري کړي وو چې د پلس دلته د کنکټینیشن لپاره استعمال کېږي. کنکټینیشن یې string یا بل string یا هم string د نورو د ټایپونو یا هم variableونو سره څه کوي؟ یو ځای کوي. هغه ته موږ په جاوا کې چې کنکټینیشن وایي. بل چې دی یو ایج سو، بل مارکس.
مارکس څو ده مثلا هغه مارکس دلته پرنټوم مارکس یو بل خبره چې دلته وګوري په کوچني ام شروع شوی ده ټوله توري سره کوچنی دي دلته موږ باید هغه وریبل ټوله باید چې ورکړو کوچنی ورکړو نو دلته لیکو مارکس درې څلورم وریبل ISBN ښه زموږ یو بل وریبل لرو چې د اوریج ښکاره کوي چې هغه موږ په اشاریه عددونه ورته ذخیره کړي دي نو راځو دلته لیکو اوریج چې هلته وریبل نوم موږ چې ورکړي دي AVG ورکړي دي نو او بل چې دی اماونټ هغه وریبل نوم دلته پاتې لیکو چې دی اماونټ ښه بل د چې په نامه لرو جنډر چې دلته هم موږ باید هغه وریبل نوم ورته ولیکو او آخر دانه is male چې هغه وریبل دلته نوم ولیکو باید is male نو دلته موږ یوازې د پروګرام هدف دا دی چې موږ څنګه کولی شو چې وریبلونه ډیکلریشن وکړو او همدارنګه دوی ګرده وریبلونه قیمتونه یې څه وکړو په سکرین کې یا په صفحه کې شو کړو راځو خپل بلاکونه برته ترو یو بلاک د زموږ د دلته لکه چې تاسو ګورئ دا سور سو د یو بلاک زموږ د مین فنکشن سو او بل بلاک زموږ د څه سو د پبلیک کلاس ډیکلریشن راځو اوس دا سیف کوو راځو خپل سیم دی کې دلته ګورئ چې موږ راځو CD ډیسکټاپ خپل ډیسکټاپ ته راځو په ډیسکټاپ کې دلته dir اوس وګورئ زموږ د پروګرام نوم 606 declaration.java راځو دا خپله کمپایل کوو جاوا C declaration.java ایرر نشته نو لیکو declaration زموږ باید کود لاس راغلی دی هغه رن کوو نو څنګه چې تاسو وینئ په آوټپوټ کې موږ ته څه کوي کوم وریبلونه چې موږ قیمتونه ورکړي وو د هغه وریبلو قیمتونه موږ ته څه کوي په سکرین کې پرنټ کوي دلته وګورئ ایج ما ورکړی دی مثلا قیمت څو ده 10 موږ ته 10 پرنټ شو لکه چې تاسو په وریبل ګورئ په دا وریبل کې موږ 10 ذخیره کړي وو هغه وریبل موږ دلته پرنټو دلته چې دا سټرینګ دی د سټرینګ موږ تغییر ورکوای شو مثلا موږ ویلی شو چې it is age is مثلا داسې د هغه ایج څو ده هغه قیمت هر شی چې وي هغه موږ ته پرنټوي لکه چې تاسو دلته ګورئ AGE وګورئ دلته AGE سره یو شان دی نو موږ ته د څه کوي دغه قیمت دلته موږ ته پرنټوي اوس دلته لکه چې دلته وګورئ اوس کاپیټل A ما ورکړي دي نو اوس راځو د سیو ورته رن کوو ده یې پله کمپایل کوو بیا انټرپریټ کوو its age is 10 اوس راځو سکوپ اف وریبلز یعنې د وریبلونو هغه ځای یا منطقې یعنې هغه ساحې چې موږ وریبلونه ډیکلریشن کولی شو نو جاوا allows variables to be declared within any block جاوا وایي دا اجازه مشترکي چې په هر بلاک موږ کولی شو وریبلونه چې وکړو ډیکلریشن وکړو یعنې تعریف کړو a block is begun with brackets and end with end bracket نو بلاک همیشه د چې د براکټو څخه شروع کیږي او په دا براکټو باندې بیرته څه کیږي ختمیږي a block defines a scope هر بلاک موږ ته یو ساحه تعریفوي یعنې په هر بلاک کې موږ نوې ساحې لرو او هر ساحه د بلاک دننه ته موږ څه وایو یو لوکل وریبل وایو یعنې د یو بلاک دننه کوم وریبلونه چې ډیکلیر شوي دي د بل بلاک دننه د بل بلاک په بل بلاک کې موږ ورڅخه استفاده نشو کولی جاوا has no global variables په جاوا کې موږ کوم global variables نه لرو all variables must be declared within either a class scope or a method ټول variables باید د کلاس دننه چې مثلا موږ لیکلی و public زموږ د کلاس نوم مثلا declaration و public declaration کلاس ډیکلریشن و چې موږ ورکړي وو نو دا کلاس دننه موږ وریبلونه ډیکلریشن کولی شو او همدارنګه د میتود دننه موږ کولی شو مثلا د فنکشن دننه
راځو اوس a Java variable can have one of the three scopes at any given point of time. Java variable عموما درې ځایونه سکوپ لري، درې ساحې لري، یعنی په درې ساحو کې موږ کولی شو وریبلونه ډیکلیریشن وکړو. یو د هغو څخه لوکل وریبل دی چې د بلاک دننه ورکړو، انسټنس وریبلز، بل چې دی استاتیک یا هم چې موږ ته وایو کلاس یا استاتیک وریبلز. کلاس استاتیک وریبلونه هغه وریبلونه ته ویل کېږي چې د پروګرام په ټولو برخو کې موږ استفاده کولی شو. دوی داسې وریبلونه دي چې موږ ورته ګلوبل هم ویلی شو، لکه هر ځای استفاده کولی شو، د بلاک دننه کولی شو، د کلاس دننه، د میتود دننه او یا هم د فنکشنونو دننه موږ ورڅخه استفاده کولی شو. اوس راځو لوکل وریبلونه. These are declared in a method, constructor or block. دوی د کنسترکټ دننه، د میتود او یا هم بلاک دننه ډیکلیر کېږي. They remain accessible only during the course of method execution. دوی یوازې په هغه ساحه کې وایي لاسرسي وړ دی چې په هغه ځای کې شوي ډیکلیریشن شوي، یعنې د باندې استفاده نشو کولی. When the method finishes execution, these variables fall out of scope. کله چې میتود یو پل اکزیکیوټ شو، اجرا شو، بیا نو وروسته موږ ورڅخه څه کوی، په نور ځایو کې ورڅخه کار نشو اخیستلی. نو وایي local variables are not visible or accessed outside the method. لوکل وریبلونه د میتود د باندې د لاسرسي وړ نه دي. پروګرام ته راځو. مثلا example for local variable، مثلا یو کلاس موږ جوړ کړی د چې په نامه local variable demo، چې میتود لرو static void display، یعنی یو فنکشن لرو د display په نامه، او ټایپ یې چې شته void. دوه وریبلونه لرو، یو int a دی، بل int b چې a لس لري او b شل. دا local variables are accessible only in this method. دا وریبلونه یوازې د میتود دننه تر لاسرسي لاندې کېږي. دلته راځو د هغه وریبلونو چې راباسو جمع سم لیکو او د دواړو جمع راباسو. اوس راځو خپل مین فنکشن ته او دغه ډسپلی ته کال کو. کلاس ته local variables راځو یو فنکشن جوړو د چې په نامه void display دوه وریبلونه جوړو int a مساوي کېږي د لس سره کاما. که چیرې موږ غواړو دوه وریبلونه په یو وخت کې یو ټایپ ورکړو نو موږ کولی شو د کاما په واسطه ورڅخه جلا کړو، یعنې int a مساوي کېږي د لس سره او b هم د ټایپ چې شته چې سو انټیجر سو هغه ته ورکړو مثلا 12. اوس راځو دوی دواړو جمع راباسم print ln. راځو اوس قوسونه خلاصو، مثلا سم مساوي کېږي ډبل کوتیشن ترو، دلته لیکو پلس کانکټینیشن لپاره a جمع b، یعنی a قیمت د b سره جمع کړه او ماته د سیستم د پرنټ لاین په واسطه د سم سره پرنټ کړه. دا وروسته قوس بندو. راځو خپل میتود هم ترو. راځو اوس خپل مین فنکشن خلاصو. دلته راځو ډسپلی ته کال کو. دلته موږ چې وایو کال او دا دوه سلش ما ورکړي دا څه معنا لري؟ د کومنټ معنا لري. دا هم ترو. خپل مین بلاک مې بند کړي. اوس راځو خپل د کلاس بلاک مې هم وتړل. راځو دا اوس بخښه کوي. دا راځو اوس سیو وو ډسکټاپ ته راسي. ټایپ جاوا سو او کلاس نوم چې سو local variable dot java. دا مو سیو کړي. اوس راځو خپل CLS لارې خپل ترمینل پاکو. راځو دلته رن کو جاوا سی، کمپایل کو جاوا سی. دغه وروسته خپل د پروګرام نوم لیکو د جاوا او رن کو. نو کوم ایرر نشته، لیکو انټرپریټ کو جاوا لوکل وریبل باید کلاس دات کلاس باید فایل لاس را کړی دی رن کو. اوس دلته وګورئ زموږ دوه عددونه جمع شي سو 2200.
موږ داسې هم کوو چې اول پله دوه عددونه سره څه وکړو شو کړو، د هغه وروسته دوی جمع پر وباسو. په هغه څنګه کوو دلته راځو دلته داسې لیکم چې مساوي کېږي جمع A جمع بیا لیکو B مساوي کېږي جمع B جمع بیا همدارنګه سم مساوي کېږي دا شی. اوس دا سیو کړئ، بیرته راځو خپل ترمینل ته، یا پله کمپایل کوو بیا رن کوو. دلته ویې ګورئ A مساوي کېږي 10 سره، B مساوي کېږي 12 سره. دلته ویې ګورئ A مساوي کېږي هغه وریبل پرنټوم چې د هغه وریبل قیمت څو ده 10. بیا B مساوي کېږي B مساوي کېږي بیا لیکم د کنکټینیشن کوو، بیا لیکو جمع د B وریبل نوم لیکم، بیا راځو لیکو سم مساوي کېږي کنکټینیشن کوو بیا A جمع B، یعنې د دوی جمع راباسم. داسې به اوس دلته لکه چې دلته تاسو وینئ اول پله ماته د A قیمت شو کړي، بیا د B قیمت شروع کړي، بیا د دوی جمع شو کړي چې 10 جمع 12 مساوي کېږي څو سره 22 سره. Instance variables. These are declared inside a class but outside a method. دا variableونه د کلاس دننه استعمالیږي لیکن د میتود د باندې استعمالیږي. They are also called member or field variables. دوی ته موږ member او یا هم field variable هم ویلی شو. An instance variable is created when an object is created and destroyed when the object is destroyed. وایي دا variable هغه وخت جوړیږي کله چې د یو کلاس چې شي object جوړیږي، یعنی کله چې object جوړ شو نو دا هم کار کوي، کله چې object له منځه ولاړي دا variable هم له منځه